کله نه چې زمونږ د بلکې د شریف حکمرانان ناغلی د پرشتې نو ټماټر په 2500 روپے کیلو بینډه په 200 روپے کیلو یعنی مونږ اوس د مولې د غستو نه پاتې شوی یو کنه چې کله غلو زمونږ په ملک باندې د غلو حکومتونو هر یو شی ډیر خیراتي و جی کابل برات لو جی ٹاٹا سندھ امرات لو او جی دی طرف نو امرات لو جی او جی پدی وج من جی اس گران جی سر د سواد ٹماٹر دل تر او جی سر د سواد رہ جی نو ٹماٹر بالکل نہ رہ جی د دی وج من دا جی ٹماٹر نن سبا کم دی دا صرف د سواد ٹماٹر دی دا رہ جی لگنن سبا جی کم دی پدی وج کم دی گران دی کنا دا ای وای علاقہ دا دا نن سبا د سندھ ٹماٹر نشتا دا بل علاقے وستر نشتا نو دا نن د سوار ټماټر چې کوم دي دا غون پاکستان کې تقسیمې کی الله الرحمن الرحیم جګران کوتون کو نن مونږ د مردان په سبزی بازار کې موجود یو دلته با د مختلفو خلکو نه پښتنه کوي چې آیا د سبزی چې نن سبا کم ریټ دی په سر ریټ باندې سبزی والا ته سبزی ملاویږي پیاز ټماټر ملاویږي مټر ملاویږي آلو ملاویږي آیا عام خلکو ته کم چې پروټین کې کور ته سبزی وړي هغه ته په کم ریټ باندې ملاویږي او نن سبا د ټماټرو ریټ ولې دومره هاي دی د پیازو ریټ ولې دومره هاي دی په دې حق لبا مونږ د مختلفو خلکو نه پوښتنه کوو مونږ سره سه آزاد ون نیوز مردان سره سه بھائی جان د سبزی موجوده ریټ چې ډیر زیات هاي رسیدلې دی تاسو سو وینې ګوره مخکې به د سبزی سره ریټ او اوس ریټ دی نو کله نه چې زمونږ د ملک د شریف حکمرانان ناغلی د پرشتې نو ټماټر په 2500 روپے کیلو بینډه په 200 روپے کیلو یعنی مونږ اوس د مولې د غستو نه پاتې شوی یو کنه چې کله غلو زمونږ په ملک باندې د غلو حکومتونو هر یو شی ډیر خیراتي و او کله نه چې دا پرشتې راغلی دي هغه غله دي وبخل نو زما په یقین خو لکه دا د هغې د پاسه غله دي سبا د سبزی والا خدا بیان دی چې سبزی راضی نه د یو طرف نه راضی په هغه باندې مونږ کرایان هر څور کو په دغه وجه منګای د حکومت خو هغه اړ سوې نه په دې ټول ارسه کې حکومت ملوث دی چې حکومت نوې ملوث سو نو لکه دا سبزی نور کله دا شل کله دا او یا کله په پاکستان کې تیر نشته چې ته په 2500 روپے یا په 300 روپے کې لوټه ماټر لیدلو دا خو زمونږه نا اهل حکومت دی نا اهل حکمرانان دی دا غی د لاسا د غریب د خلینا د غریب د بچونا د نوړې او اغي واغستا کچا به مخ کې خپل ماشومانو چې ته پرایویټ سکول ته لګلو نو عمران خان وی چې 85% خلک د سرکاري سکولونو نه پرایویټ ته لاړ خو زه وایم چې 99% خلک اوس تعلیم پرې خو دو د دې وجه مې نه دا چې ټماټر نن سبا کم دي دا صرف د سواد ټماټر دي دا راځي لګنن سبا چې کم دي په دې وجه کم دي ګران دي کنه چې دا وای لا کړه دا نن سبا د سند ټماټر نشته د بل علاقې وسره نشته نو دا نن د سوار ټماټر چې کوم دي دا غون پاکستان کې تقسیمېږي نو منډې ته کم راځي مل نه پدې ټماټر کې د یوې علاقې نه راځي کې د دوه درو علاقو نه راځي ریټ ولې بڑو دي ریټ پدې وجه بڑو دا د ضرورت شیز دي د ضرورت د یو سړي چې ضرورت سو نه خامخا اوس په یو منډې کې روزانه لږ ګاډي ټماټر یعنی ستا خبر مقصد دا دی چې دا نایاب دي د ټیم او کم دي کم او لکه پدی وجه ګران دي لکه دا پرس کو دا دوه درې لکه اوس رولې کې دا په خپل ارزان شي السلام علیکم کاکا وعلیکم السلام کاکا جی تاسو دا ټماټر او دا ټرالا لګولې دا ټماټر خرڅوي سر ریټ کې دي دا جی اوس دې ټیم کې جی 80 روپیه کیلو دي 80 روپیه کیلو یو کمزور ټماټر نری لکه 80 روپیه خو هم د غریب سړی د پاره ډیره مشکله ده مخ کې سر ریټ اوس سر ریټ مخ کې جی 30 روپیه کیلو 50 روپیه کیلو دا وجه څه ده چې مخ کې په 30 اوس پاس سی دا ګرانی ده کم زینه ده تاسو ته ټماټر رسی نه په تاسو ګران اخلې سو وجه ده دا جی صرف سواد نجی راځي سواد او ته مرګره طرفونه راځي نور طرفونه بند دي وخت کې مخ کې به کم کم طرف نه راتل مخ کې به جی کابل براتلو جی ټاټا سندم امراتلو او جی دا دې طرفونه امراتلو جی او جن پدی وځم جی اوس ګران دي صرف د سواد ټماټر دل تر او جی سر د سواد راځي نو ټماټر بالکل ناراضي اوس کم چې د روزمره ضرورتونه موږ خورازو دي سبزی مارکیټ ته روزانه ته مطلب دی چې سبزی دل ته اخلو او مطلب دی چې نن سبا د ریټونو خلک دا ګیله کوي چې ریټونه سیوا دي نو دا وکړه چې پیداوار کم شي نو خامخا ریټ سیوا کی د اکنامیک اصول دي چې کله مارکیټ ته یو سیز راشي زیات مقدار کې راشي ریټ راورځي اوس چونکې ټماټر مطلب دی چې دلته نه دي د سواد نه برازي د دغن برازي نو مطلب چې ریټ دلته شکر الحمدلله مردان کې ریټ خدي
او په کراچۍ کې او په لاهور کې هلته 300-200 دلته چې کوم دی دا ښه مزیدار ټماټر پراتی په 150 روپۍ کلو دی ښه مزیدار. نو مطلب دی چې دلته خو دا خو ریټ دی کله اوچتېږي کله ښکته کېږي. یاره جی زما خو چې سونه عمر او سونه وښو شو نو په موجوده دور کې چې سونه ګراني راغلی دونه په یو دور کې هم نه ده راغلی. او د هغې وجه دا ده چې پیاز به راتلل کابل نه او دې وخت کې به پیاز هم د انډیا نه راتلل او ټماټر به هم انډیا نه راتلل که نه. اوس چې وګورو نو صرف د سوار ټماټر صرف را روان دي نورو علاقو نه ټماټر مکمل بند دي. یو خوا د ټیکسونو وجه هم ده ډېر زیات ټیکسونه دي افغانستان نه ځکه چې کوم دی پیاز څوک نه روړي چې پای میں ټیکسونه ډېر زیات دي نو هغې په خپل ملک ایثار کړي او د دې چې کوم ښه سیزونه دي نایاب سیزونه دي نو هغه بار ځي په خپل ملک کې ښه سیز نه پاتې کېږي. لکه د دې چې کوم مهنګایي وجه څه ده د مهنګایي وجه چې کوم دی نو دا ده چې ټیکسونه ډېر زیات شو او د بار نه سیزونه نه راځي او د انډیا سیزون هم نه راځي او د افغانستان سیزون هم نه راځي. د دې وجه دا ده چې دا ټیکسونه پې لګي دا خوانه وي زمونږ په دې باندې دومره پیسې ولګېدې په بوجۍ باندې 200 300 داسې ټماټرو په کریټ باندې مو لګېدې نو مونږ دا په چا خرڅ کړو او چې دیلې ورکړي نو دی دلته جاړي چیردانې خرڅې خو ډوډۍ هم نشي ګټلې ګندې خو چابړو والی دي هغه غټ اړتیان چې کوم دي هغې تویدان خرڅوی چې دیخوا دا غریبان هم خرڅي او دا پبلک هم نه تنګېږي. جگرانو کتونکو تاسو قتل دا او د مردان سبزی بازار په هغه کې مونږ د مختلفو خلکو نه پوښتنه وکړي او د سبزی د ریټونو متعلق مونږ د دکاندارانو نه هم پوښتنه وکړي. دا کم عام پبلک چې کم دی څوک چې د روزمره زندگی د پاره خپل کور ته پیاز ټماټر سبزی وړي د هغوی نه هم مونږ پوښتنه وکړي. دا ډیرو زیاتو خلکو د زیاتر خلکو رایه دا وه چې سوات چونکې یوازې د ټماټر د سوات نه راځي او د یوې علاقې ټماټر کولو دي نورو ټولو علاقو نه ټماټر نه راځي بند دي. په دغه وجه باندې د ټماټرو او د پیازو ریټ لږ هاي شوی دی خو دا مصنوعي قلت دی. د دو څلورو ورځو قلت به د دې نه پس به د ټماټرو ریټ راوغورځېږي خو زیاتر لکه په سند کې کراچۍ کې په هر ځای کې 300 ته کلو رسېدلي. نن په مردان کې په مردان سبزی بازار کې 150 باندې ښه ټماټر کلو دي او د هغې نه دویم نمبر لږ کمزور ټماټر چې کم دي په 80 او په 70 روپۍ کلو باندې خرڅېږي. همدې سره زموږ د ننني پروګرام وخت سرته رسي. محمد عرب تور کې اجازت د الله په امان.